السلام علیکم دا غونډل خان غونډک پخوانی چلورم پاسنا خبرونه مبرونه واورئ دا چې په سکرین باندې تاسو ته کوم منګک ښکاري دا هغه مریض دی چې ډاکټر له تللی و ډاکټر ورته یو ډاټسن دوای لیکلې وه ورته یې وی چې سهر غرمه ماښام مه ګوره خو بس خورا که دې سرم ټیک نه شوې نو بیا ماله راشه زما شپږ سوه روپۍ فیس دی او شکر دی سټور مې خپل دی بیا به ګورو د ملک په مختلفو علاقو کې د موبایل وایرس ډیر زیات نقصان کړی دی څو ورځې مخکې دې جینې له په موبایل باندې میسج راغی په میسج کې ورته لیکلي وو چې میسج درشي چای پې اوس کا ما ستا په تش مسکال بسکټ خوړلی دي نه د هغې نه پس وله په دې نمبر باندې رنګ راغی چې موبایل یې اوچت کړه نو ټوله کږه وږه شوه او دا مازغه یې وله ورپول دې جینې ته چې چا رنګ کړی وو هغه دا دی دوه میاشتې مخکې د موبایل وایرس وهلی دی او ځان سره ګوریږي او وی هلو څوک خبرې کې نشته درغې را به شي جاپان یو نوې ګاډی ایجاد کړه چې قیمت یې پچاس لاک ډالر دی کم انجینیر چې دا ډیزاین کړی دی هغه له به د جاپان وزیر اعظم مسټر جنګ په خپلو لاسو انعام ورکوي او اوس د خبرونو په آخر کې لوابې د پاکستان کرکټ کھلاڑیانو چې په ورلډ کپ کې کومه کارکردګي پیش کړې ده په هغې ته عوام ډیر زیات خپه دي د کرکټ بورډ چیرمن په خپلو الفاظو کې وویل چې دې ټیم له اوس اوتې باوتې کرکټ کلب نوم پکار دی د پاکستان کرکټ ټیم کپتان انضمام وویل چې زه نور کرکټ نه کوم بیا د کرکټ بورډ چیرمن خپل د ترزوی سمدستي لالا ته وویل هغه ویزه په یوازې مزیموارې ما د خبرونو په آخر کې یو ضروری اعلان واوره د نن نسوارلس کاله مخکې چې کوم د ډبلو غل ورک شوی و هغه را پیدا شو پېښور نشتر آباد کې د ترنګ سیړي دکان مالک شهزاد سره د امانت پته ورناست دی د رابطې نمبر یې دی هره باجو پاپ کبی اے کی چابا چبای وای چه ساتا پا کوما کبو اے بچی اوخی پا دی نمبر ور سر رابطه او ساته او خپل لڈبلو غلبوزه یلا حبیبی یلا یلا حبیبی نیچن بگون خیالی هزار